سلامونه پرزوینې، نن شنبه د زمري شپاړسم او د روانې زیږدیز میاشتې اومه نیټه ده. پام وکړئ د هیواد او نړۍ مهمو خبرونو ته. او په سر کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی. په هیواد کې د پوځي وضعیت د اعلان په اړه د مارشال دوستم غوښتنه. د ژر اوربند او د جګړې پر پای د هیواد د لویدیځ زون د علماو شورا ټینګار. د طالب جنګیالیو لخوا د جوزجان ولایت د مرکز شبرغان ښار سقوط. د کرنیزو تولیدي محصولاتو د ساتنې په موخه د 1500 معیاري سړو خونو جوړېدل. او د یونان له پلازمینې اتن ښار سره نږدې د ځنګلي اورلګېدنې دوا. او دا هم پوره خبرونه بیان سوي دي. د جوزجان ولایت مرکز شبرغان ښار د افغان امنیتي ځواکونو او طالب جنګیالیو ترمنځ له سختو نښتو وروسته نن طالبانو لاسته ولوېده. له غزنی ښار څخه چې کومې ویډیوګانې خپرې شوې دي د دې ښودنه کوي چې د ولایت مقام امنیه قمندانۍ د ملي امنیت ریاست د جوزجان د بندخونې ودانۍ طالبانو نیولې دي. په همدې حال کې د فیض آباد، تالقان، ګردیز، کندهار او لښکرګاه ښارونه هم په دوه وروستیو ساعتونو کې د طالبانو د تعرضي بریدونو لیدونکي وو. په همدې حال کې د ملي دفاع وزارت د لښکرګاه ښار سره نږدې د هوایي بریدونو له پایله او په دې ولایت کې د 128 طالب جنګیالیو له وژل کېدو خبر ورکوي. د شبرغان ښار په شاوخوا سیمو کې د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ له تېرې شپې راهیسې سختې جګړې دوام لري، خو د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ له نښتو وروسته په جوزجان کې سیمه ییزې سرچینې وایي د یاد ولایت د ولایت مقام امنیه قمندانۍ عمومي بندخونه او یو شمېر نور بنسټونه د طالبانو له لورې نیول سوي او تاییدوي چې د مارشال دوستم کور ته څیرمه د 1500 فامیلیو په سیمه کې نښتې دوام لري. نیروهای طالبان در داخل شهر ولایت جوزجان داخل شدن، تعمیر ولایت و دیگر تعمیرهای دولتی را تصرف کردن و نیروهای امنیتی هم که داخل شهر بودن اینا فعلا در قسمت های لوای وردی ملی طرف غرب ولایت جوزجان و یک قسمتشان طرف حوزه اول میدان هوایی که تمتاقی طرف ها جابجا شدن و تقاضا دارن که نیروها چه عاجل نیروهای کمکی که از مرکز نرسه وضعیت از این هم که نگران کننده خواد بود. په همدې حال کې طالبانو د یوې ویډیو په خپرولو سره ادعا کړې ده چې د جوزجان بندخونه یې نیولې او ټول بندیان یې خوشي کړي دي. یادې ډلې هم د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره په جوزجان او نیمروز کې عمومي افا اعلان کړې ده. کمک هایی که باید صورت می گرفت، کمک هایی که باید هوایی بر از اونا زمینه سازی میکرد که پیشروی میکردن، بدبختانه صورت نگرفت. امی باعث ازی شد که امروز 4 صبح اکثریت نقاط جوزجان به دست مخالفین دولت افتید. لبلوری د طالبانو له لوري د نیمروز د زرنج ښار له سقوط وروسته یادې ډلې د هلمند په لښکرګاه ښار کې خپلو بریدونو ته زور ورکړی. د لښکرګاه اوسیدونکو وایي طالبان د دوی له کورنو د جګړې د سنګر په توګه کار اخلي او تیارو بمبار هم کړی. د ملکي خلک یې ډېر په تکلیف کړی دي. ډېر ملکي خلک همداسې اوس شته چې په کورو کې بند پاتې دي، زخمیان یې په کور کې دي او هېڅ امکان ورته نشته چې د کور نه ووځي، ځکه چې هغوی شار کې اوس خوراکي توکي هم نه موندل کېږي. ټول بازار بند دی، د خلکو مریضان پراته دي، تر روغتونه یې نشي رسولی. موږ د دواړو لورو څخه دا غواړو چې په هلمند کې نوره جګړه پای ته ور. لبل لوري داسې ویل کېږي چې طالبانو په تېرو 24 ساعتونو کې د تالقانو د مرکز فیض آباد ښار د نیولو لپاره هم خپل بریدونه زیات کړي دي، خو دا بریدونه د پوځ، پولیس او د ملي امنیت د ځانګړو ځواکونو له لوري په شا تمبول شوي دي. طالبان باید تلفات سنگین در حال عقب نشینی و فرار هستند. شما مطمئن باشین همون رقمی که نیروهای امنیتی و دفاعی تعهد دادند، تعلیف عسکری به جای کردند. په تیرو 2 ورځو کې شبرغان د ولایتونو دویم مرکز دی چې د طالبانو له لوري سقوط کیږي. تیره ورځ طالبانو د زرنج ښار په نیولو سره ایران ته څیرمه د نیمروز ولایت مرکز نیولی دی. په تخار ولایت کې د جګړې لمن د تالقان ښار لومړی امنیتي حوزې ته رسېدلې ده. امنیتي سرچینو تایید کړی ده چې پرون شپه د دې ولایت پوهنتون او د تخار یو شمېر مرکزي برخې طالبانو نیولې دي. په همدې حال کې د تخار اوسیدونکي په یوه غونډه کې دې ولایت ته د تازه دمو ځواکونو د استولو او د طالبانو د ځپلو غوښتنه کوي.
د طالبانو له لوري د تعلقانو خار له کلابندۍ یوه اونۍ وروسته اوس په تخار کې سرچینې تاییدوي چې په یاد ولایت کې د جګړو لمن د تعلقانو خار تر لومړۍ حوزې پورې رارسېدلې ده. دغه سرچینې وایي تېره شپه د تخار پوهنتون او د تعلقانو خار یو شمېر سیمې د طالبانو لاسته ورغلې دي. له دې سره سم د تخار یو شمېر اوسېدونکي چې په کابل کې دي د تخار د اوسني وضعیت په اړه اندېښنه څرګندوي او وایي جګړې د تعلقانو خار په کوڅو کې دوام لري. دوی له حکومت غواړي چې د تعلقانو خار د کلابندۍ د ماتولو لپاره تازه دمې سرتیري ولیږي. اصابت میکنند در اومه های شهر خیلی نزدیک به دکان های شهر طالبان آمدن موقعیت گرفتند با پرت کردن آبان به خانه های مردم مردم بیچاره و بدیف های طالبان را دارن تک و پار میکنند. تخار ما سیر است در شنگای اولی ما طالب است، ما نمیتونیم در تخار برویم، مشتوکای ما زیر توپ و تیار است، فعلا ما مشکلات دچار هستیم. از حکومت میخواهیم که باید در ایسای تخار یک آمادگی جدی بگیرد. دوی خبرداري ورکوي که مسؤلینی غوښتنو ته رسیدګي ونه کړي نو د کابل سړکونه به وتړي او د ولسمشرۍ ماڼۍ او نور امنیتي بنسټونو په وړاندې به د تحسن کیږدۍ ودروي. شهر طالقان در مرض سقوط قرار داره، فقط سر چوک و تعمیر قماندانی و تعمیر ولایت فقط مسئول است. ما در طالقان چند حوزه داریم، حوزه اول تا شش، تمام حوزه های ما شب و روز جنگ جریان داره. مسئولین امور نظام به خواست های مشروع ما اتکا میکنند، تمکین میکنند، خوب و بهتر. در غیر صورت ما ناگزیر هستیم جاده ها را بند بکنیم. په کابل کې د تخار د خلکو له اعتراض څخه څو اونۍ تیریږي خو وایي د حکومت له لوري تر اوسه د دوی وضعیت ته رسیدګي نه ده سوې. مارشال عبدالرشید دوستم له افغان ولسمشر محمد اشرف غنی غوښتنه کړې څو د هیواد وضعیت پوځي اعلان کړي. د ښاغلي دوستم ویان ویلي دي مارشال دوستم د افغانستان د امنیتي وضعیت د ښه والي لپاره خپله طرحه افغان ولسمشر ته وړاندې کړې ده او دغه طرحه هم د ولسمشر غنی لخوا تایید شوې ده. بلخوا د سپین ماڼۍ ویان ویلي دي د طالبانو بریدونه به مرسته ونه کړي څو دغه ډله نړیوال مشروعیت ترلاسه کړي. په همدې حال کې د ملګرو ملتونو سازمان د امنیت شورا غړي وایي د اوسنۍ جګړې دوام به افغانستان د کورنۍ جګړې لور ته بوزي. نن ماسپښین ولسمشر غني له مارشال عبدالرشید دوستم سره لیده کته وکړه. په دې لیدنه کې د شمال د امنیتي حالاتو په اړه خبرې شوې. په همدې لړ کې د جنبش ګوند ویاند ویلي چې ولسمشر د ښاغلي دوستم طرحه منلې او شونی د هیواد کې پوځي وضعیت اعلام شي. نه تنها پس روی شمال بلکه روی کل نقاط افغانستان مخصوصا کابل، کمربندهای کابل و در ضمن میدان هوایی شهر شبرغان نکات بوده که رویش بحث صورت گرفته در طرح کسای مارشال دوستم پیشنهاد شده. طالبانو په تیرو څو ورځو کې د یو شمېر ولایتونو په مرکزونو خپلو بریدونو ته زور ورکړی. هغه بریدونه چې د نړۍ له سخت غبرګون سره مخ شوي دي. د سپینې ماڼۍ ویان ګواښ کوي د طالبانو بریدونه له دې سره مرسته نه کوي چې دوی نړیوال مشروعیت ترلاسه کړي. که طالبان غواړي چې د نړۍ مشروعیت ترلاسه کړي په دغه کړنو سره نسي کولی چې مشروعیت ترلاسه کړي. موږ له دوی غواړو چې د سولې بهیر کې پانګونه وکړي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا تیره ورځ د افغانستان په اړه ځانګړې ناسته جوړه کړه. دوی د جګړې دوام دوستانه ستونزې حل لاره نه بولي. د یوې سیاسي حل لارې په نشتوالي کې به افغانستان له کورنۍ جګړې سره مخ سي او دا به د سیمې لپاره ستر ګواښ وي. پوځي لار د افغانستان ستونزه نه سي حل کولی. دواړه لوري باید د سیاسي جوړښت په تړاو هوکړې ته ورسیږي. امریکې او برټانیې چې په دې ناسته کې ګډون کړی ویلي دوی هغه دولت په رسمیت نه پیژني چې د زور پر مټ واک ترلاسه کړي. که طالبان د زور له لارې واک ته رسیږي او بشري حقونو ته درناوی ونه سي دولتونه له دوی ملاتړ نه کوي او دوی په رسمیت نه پیژني. که طالبان د زور له لارې اسلامي امارات رامنځته کړي د امریکا لپاره د منلو وړ نه دی او دا ډله به منځوي سي. د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ په دا سال کې د جګړې لمن پراخه شوې چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا پر ولسي وګړو د بریدونو ډیروالی غندلی او د افغانستان لانجې په سیاسي حل لارې ټینګار کړی. د هیواد د لویدیځون د علماو شورا د جګړې د ښکېلو لورو ترمنځ د ژر اوربند او د جګړې د پای غوښتنه کړې ده. د دې شورا رئیس وایي علما په دې جګړو کې بې طرفه دي او تصمیم نیولی دی څو د سالس بالخیر په توګه په هرات کې د اوربند لپاره منځګړیتوب وکړي. بلخوا په هرات کې سیمه ییزو چارواکو د یوې خبري ناستې په لړ کې په تیرو څلوېښتو ساعتونو کې په هرات ښار کې د طالبانو بریدونو له کمښته خبر ورکوي. د لویدیځ زون دیني علماو د هرات په جامع جومات کې د افغان امنیتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ د اوربند غوښتنه وکړه.
د یاد شورا رئیس وایي سوله اړینه ده او باید هرات کې روانې جګړې ته د پای ټکی کېښودل شي. هم ما به اتفاق نظر در فضای اخوت و صمیمیت تصمیم گرفتیم که ما من حیث سالس بالخیر به شما قسم یاد میکنیم که به هیچ جانب ما مشوره نداریم، هیچ جانب ما هدایت نداریم. په ورته وخت کې د هرات اوسیدونکي د علماو شورا له دې کړنلارې هرکلی کوي او له طالبانو غواړي چې د عامه تاسیساتو له ویجاړولو لاس په سر شي. دان خواست من نه، خواست تمام آهاد جامعه اسلامی ملت نجیب و مسلمان افغانستان فراهم شدن زمینه صلح امنیت سراسری می باشد. همه به طرف یک سپره بیشینه، به یک جا به حیث برادر دوستانه برادر بیشینه، هم اقوام داخل همو اینه ببینه یک حکومت مرکزی اسلامی تیار شد. تیر ورځ د مجیب الرحمن انصاری په نوم یو عمله د طالبانو پر وړاندې د ولسی پاڅون له امله غبرګون په ډاګه کړ او د طالبانو پر ضد د جګړې د درېدو غوښتنه یې وکړه. د هرات والی ټینګار کوي چې د هرات سختې ورځې تیرې شوې او د طالبانو بریدونو کمښت موندلی. د 72 ساعته گذشته عملیاتوی که انجام دادن باید سرکوب دشمن در چهار گوشه شهر شده و فعلا ابتکار عمل به دوش نیروهای دفاعی و امنیتی است و این تصویه ادامه. دشمن سرکوب شد و تلفات داشتند. این ادامه دارد عملیات های تصفیهی که ما مشترک با نیروهای امنیتی یک جا ساهایی که زیاد نزدیک به شهر تلفات بسیار سنگین دیدند در یک هفته آخر. اضافه تر از 3 الی 3.5 نفر از اینا که اکثرتش جنگجویی بود که خارج از هرات بودند، حتی بعضیش خارج از افغانستان آمده بودند، اونا در این جنگ تلف شدند. حال فعلا به شکل مثل دوز و مثل مجرمین واره به گروپ های 3 نفری و 4 نفره به حدی که سر و صدا ایجاد کنه و باعث اختشاش افکار آمشه و به اونمون حد استن. اوس محال هرات که کابو ولس ولسوالی ده طالبانو پول که کدی. پا تیر و لس ورازو که ده جگلو لعمله دری سوا ولسی پاتون کون کی او ملکی وگرو تا مرجوب را اختیده او پا زرگون کسان ده خپل و کرون و خوشی کول و تر شویدی. ده هرات و سیدون کی پا حکومتی مشان و طور پوری کوی چه ده جگلی پا پایترستو که نغیری کوی. د ختیځ زون لزګونو دینی علما او د مدرسو زده کوونکو د افغان ځواکونو په ملاتړ په لویه غونډه کې وینه ورکړه. د دینی علما ویلي دي چې په دې اساسو شرایطو کې د افغان ځواکونو ملاتړ کوي او که چیرې اړتیا ولیدل شي نو چمتو دي چې د ملاتړ لپاره وسله هم پورته کړي. د ختیځ زون د څلور ولایتونو په لسګونو دینی علماو او د مدارسو زده کوونکي چې دلته جلال آباد کې د افغان ملي امنیتي ځواکونو په ننګ راټول سوي د هغوی د هڅو قربانیو د ستاینې لپاره یې وینه ورکړه. د هیواد په ګڼو سیمو کې چې اوس تر بل هر وخت جګړو زور اخیستی دینی علماو دا حالت نور له زغم وتلی وباله او وایي د دې پر ځای دې د سولې لپاره کار وسي. دا کومه وینه چې موږ دوی ته ډالۍ کوو دا د دوی په نسبت هیڅ شی هم نه دی، خو بیا هم وویل چې موږ دوی سره شریک شو د وطن په دفاع کې او د وطن او د ولس په ساتنه کې. نن دا ګام چې علماو اخیستی، علماو هغه مسؤلیت خپله ده که چې ځینې خلکو او د ولس اکثر تاسوبه ویل کې علما چوکي علماو په دې غونډه کې د غراز ویل چې د ارګ او منبر ترمنځ فاصله ختمې سوي او زیاتوي کالتیا ولی دل سینو دوی هم چمتو دي چې د دفاع لپاره د سرتیرو په ملاتړ وسلې راپورته کړي. د تفیزون علما د خپل امنیتي ځواکونو سره څنګه په څنګه ټوپک بلاس او غوته په ماشه باندې ودرېږي او دغه جګړه چې یوه حرامه جګړه ده او مسلمان وژنه ده دې ته به د پای ټکی ایږدي. د پوز هغه سرتیر یو مسؤلین چې په دې غونډه کې ګډون کړی و د ولس او په ځانګړې توګه د دینی علماو ملاتړ مهم ګڼي او وایي د جګړې په لومړۍ کرخه کې د سرتیرو د مورال لوړوي سبب ګرځي. چې د هرات د بامونو نه د ښځو او د ماشومانو د تکبیر چغې راووتلې دا د دې معنا باندې ده چې زموږ د دې ظالمانو په مقابل کې در سره ولاړ وي. زموږ کمربندونه نور هم لا راخبي کړه او انشاءالله موږ به تر اخري نسلګۍ پورې د اسلام په خاطر باندې او د دې خاورې په خاطر او د دې ملت په خاطر باندې قرباني وکړو. یادونی وړل چې تر دې وړاندې په لغمان او کونړ ولایتونو کې هم لسګونه دینی علماو د سولې او نظام په ملاتړ غونډه کړې وه او د جګړې لښکیل وړخونې غوښتي وه څو د سولې لپاره ګړندي ګامونه پورته کړي. د حکومت د رسنیو او اطلاعاتو مرکز د رئیس دواخان مینپال جنازه نن سهار مهال د ملي شورا په ودانۍ کې خاورو ته وسپارل شوه.
د نوموړي کورنۍ او د ولسی جرګې او شمیر غړي له افغان حکومت غواړي څو د دواخان میناپال د وژنې عاملین ونیسي او په سزا یې ورسوي. د ښاغلي میناپال وژل کېدو کورنۍ او بهرني غبرګونونه راپورته کړي دي چې له دې ډلې ځینې په کابل کې د امریکې سفارت او په افغانستان کې د ناټو ملکي استازي پر دواخان میناپال شوی برید غندلی دی او په افغانستان کې د ملکي وګړو د مرګ ژوبله د بندېدو غوښتنه کړې ده. او دا هم څو اقتصادي خبرونه. د کرنې او مالداري وزارت مسؤلین وایي په یوه وروستي کال کې د کرنیزو تولیدي محصولاتو د ساتنې په موخه نږدې 1500 معیاري سړې خونې جوړې شوې دي. یو شمېر کاروانګر جوړې شوې سړې خونې کمې بولي او له افغان حکومت غواړي څو په دې برخه کې ډېره پانګونه وکړي. د کرنې وزارت مسؤلان وایي په تیر یو کال کې په ټول هیواد کې 415 معیاري سړې خونې د کرنیزو محصولاتو د ساتنې لپاره جوړې شوې دي. دیات وزارت ویان زیاتوی چې د 1400 سړکونو د جوړیدو چارې د بشپړیدو په حال کې دي. در یک سال گذشته 475 باب سردخانه صفر انرژی برای نگهداری انار و سیب که هر کدام 25 متریک تن ظرفیت دارد تکمیل و مورد استفاده قرار داده است. کاروانگر هیواد کې د سړکونو نشتوالی بنسټیز ننګونه بولی او زیاتوی د سړکونو د نشتوالی له امله د دوی ډیری کرنیز محصولات خوسا کیږي. د دغو ننګونو سربیره ناامني هم وضعیت یې کړکېچن کړی دی او ډیری کرنیز محصولات د لوګیو په منځ کې پاتې دي او کروندګر د ناامنۍ له امله خپل کرنیز محصولات خوشې کړي دي. با مشکلی مواجه است، دیاقین ما با مشکلات مواجه است، خود حکومت ما با مشکلات مواجه است، همی بندر ها مشکلات دارند، همی دیاقین ما از یک ولایت به ولایت دیگه نمیتونن صادرات کنند. بلخوا، هیواد که دی جگره لمن پراخوالی دی خوراکی تو کوبای دل وروالی لامل شوی، هغه مسئله چه هیواد وال تری سر تکبی. د نورستان ولایت په ګامدیش ولسوالۍ کې د سیلابونو له امله د افغانستان د اقلیتونو د عدالت غوښتنې کمیټې غړي د دې پیښې زیانمنو ته د افغان حکومت لخوا د مرستې پر نه رسېدو نیوکه کوي او وایي افغان حکومت باید ژر تر ژره له دوی سره مرسته وکړي. په همدې حال کې د دې کمیټې غړي وایي په دې پیښه کې د دې ولسوالۍ اوسیدونکو ته مالي او ځاني زیانونه رسېدلي دي. د نورستان په کامدیش ولسوالۍ کې د وروستۍ سیلابونو له امله د افغانستان د اقلیتونو د عدالت غوښتنې کمیټې د یوې خبري ناستې پر مهال زیانمنو کسانو ته د حکومت پر نه پاملرنې په نیوکې سره وایي تر اوسه د مرکزي حکومت له لورې دوی ته هیڅ پاملرنه نه ده سوې. خواست ما همی است تا اینکه به وضعیت ناگوار مردم مردیش ولایت نورستان رسیدگی صورت بگیرد. په همدې حال کې د یادې کمیټې غړي له حکومت څخه زیانمنو کسانو ته د رسیدګۍ غوښتنه کوي. پری من البته نورستان کې فلحال چې کوم څه د اړتیا لرو ضرورت لرو ټول نه زیاته اړتیا موږ خوراکه او څکا شوم د ضرورت لرو پوشاک لباسونه ته او کوټو ته. ما بسیار تاسف میکنم که د چند روزی که این واقعه شده د یکی از صفحات مجازی مربوط مقامات مرکزی نشر نشده، نه در ریاست جمهوری، نه د شورای مصالحه و نه د بزرگان. خو پیښو ته د رسیدګۍ وزارت وایي د نورستان په کامدیش ولسوالۍ کې د سیلابونو له راوتو وروسته یاد بنسټ له 233 کورنۍ سره د خوراکي او مالي توکو مرسته کړې ده. پس از ترازی شدن سیلاب ها در ولسوالۍ کامدیش نورستان، وزارت دولت در امور رسیدگی به حوادث در همکاری با سازمان های بین المللی همکار با ویژه سازمان محترم IOM و WFP برای 233 خانواده متضرر از سیلاب ها مواد غذایی و مواد غیر غذایی مساعدت نمود. دا په داسې حال کې ده چې د افغاني سرې میاشتې ټولنې هم په دې پیښه کې زیانمنو کسانو ته د لومړنیو توکو له ویش څخه خبر ورکړی. نړیوال خبرونه هم تر ځنډ وروسته، خو مخکې له دې دا آثار وایي. او دا هم څو نړیوال خبرونه.
ایران یو ځل بیا د عمان له ساحلي سیمو سره نږدې د اسرائیلو پورې د اړوند د نفتو پر یوې بیړۍ په برید کې لاس لرل رد کړي دي. رویټرز خبري اژانس کاږي په تازه کړنه کې د اومې ډلې د بهرنیو چارو وزیرانو ویلي دي چې په دې برید کې د ایران د لاس لرلو په تړاو کافي اسناد شته دي. ایران ټینګار کوي چې دغه تورونه د لویدیځو هیوادونو د رواني جګړې یوه برخه ده. د ملګرو ملتونو سازمان ویلي دی چې شمالي کوریا په روان میلادي کال کې هم د اټومي او توغندیزو پروګرامونو پراختیا ته دوام ورکوي. رویټرز خبري اژانس کاږي د دې سازمان په تازه راپور کې راغلی دی چې پر شمالي کوریا د اقتصادي بندیزونو سره سره پیونګیانګ د ملګرو ملتونو سازمان د امنیت شورا د پریکړې په نقض کولو سره خپل اټومي او توغندیز پروګرامونو پراختیا ته دوام ورکوي. شمالي کوریا تر دې مهاله د دې راپور په اړه غبرګون نه دی ښودلی. د جاپان پولیس ویلي دی هغه کس چې پرونې د توکیو ښار د اورګاډي په یو تمځای کې شاوخوا لس تنه په چړې سره ټپیان کړل نیولی دی. رویټرز خبري اژانس کاږي دې 26 کلن سړي پولیسو ته ویلي دی کله چې د یو شمېر ښځو خوښي ولیده تصمیم ونیو څو دوی ووژني. پولیسو ویلي دی چې شونې ده برید کوونکی په رواني ناروغۍ اخته وي. روغتیایي چارواکو هم ویلي دی چې د دوو تنو ټپیانو روغتیایي وضعیت د اندېښنې وړ دی. او وروستی خبرم دا چې د یونان په ځنګلي سیمو کې اور لګېدنه چې له 15 ورځو راهیسې دوام لري نن د دې هیواد پلازمینې اتن ښار ته رسېدلې ده. رویټرز خبري اژانس کاږي په زرګونو کسانو د اتن ښار سره نږدې له خپلو کوچنیو بیړو څخه په ګډه اخیستنې سره ځانونه او یا ټاپو ته رسولي دي. وچه هوا او د دوبي بادونه د دې اور لګېدنې د پراخېدو لامل شوی دی. او اوس هم د کابل په ګډون د هیواد د ځینو سیمو د هوا د حالاتو وړاندوینه. او د پښتو خبری ټولګې په پای کې له خپلو ټولو تخنیکي او خبري همکارانو څخه په مننې دا او د دې محل خبرونه له ملتیا مننه خوشحاله شوم.